روغ صحت دا یو ډېر لوی نعمت دی د الله د طرف نه، دا یاد وساتئ ښه. زما مور وایي چې کله به مونږ واړه وو نو وایي زمونږ نیا به دا خبره کوله چې روغ صحت دا اختر دی. لکه وایي مونږ اختر ته خوشحالېدو، وایي مونږ به چې کله زمونږ نیا به دا خبره کوله چې بچی د الله نه روغ صحت غواړئ. دا روغ صحت دا داسې دی چې اختر په کال کې یو ځل دو راځي، او روغ صحت دې چې وي نو هره ورځ به دې اختر وي. نو واقعا دا خبره صحیح ده، روغ صحت د الله یو ډېر لوی نعمت دی. اوس د روغ صحت دپاره څه نه څه کول پکار دي. داسې نه چې ته بس د دنیا خوراکونه درز او غب وده شه او راپاسه، نه، دې دپاره څه کول پکار دي، څه قرباني ورکول پکار دي. د هغې دپاره اکثر خلک ما نه تپوس کوي، زما په ملګرو کې، زما په دوستانو کې، چې ته څه داسې خورې او څه داسې کارونه ته کوې چې د هغې په وجه باندې ته فټ یې. مطلب الحمدلله که کوم ملګري ما سره میلاویږي نو زما قد او قامت او زما چې کومه باډي ده نو الحمدلله د الله ډېر لوی فضل دی. ډېره نارملي مطلب هایټ هم ښه برابر، ورسره د هغې په مطابق باندې چې کوم باډي ده، کوم ویټ دی، هغه هم ښه برابر الحمدلله. دغسې نور فیس وغیره، لکه د الله ډېر لوی فضل دی د صحت په معامله کې، په ما باندې د الله ډېر لوی احسان دی. یو ما کې دا کار دی چې فاسټ فوډ که تاسو ته زه ووایم چې ما په دې خپله زندګۍ کې به د یو ځل دوه نه زیات، هغه هم د ملګرو د طرف نه چې په ما باندې اصرار شوی ما به خوړلي، نور چې دی ما چېرته کې سکلي هم نه دي الحمدلله. دا برګر یو، دا شاورما او دا پیتزا، دا نور څیزونه دین الحمدلله ما مکمل ځان بچ کړ. دویم کولډ ډرینکس چې زه په ښه بد پوه شوی یم نو تقریبا یو خو هغسې که نه چې بیخي ماشومي سړی راغټ شي، نه، مطلب چې لږ مې د عقل ځای ته راغلی نو تقریبا 2021 کال و چې زه پوه شوم چې دغه څیزونه مضر د صحت دي. نو د 2022 نه یعنې د 2021 نه راواخله تر اوسه پورې الحمدلله ما کولډ ډرینکس دا نه دي څکلي، دا ګډوډ شربتونه او دا پیپسي او دا ډیو او دا څیزونه ما څکلي هم نه دي. چې زیات مې زړه وشي نو د لیمبو شربت ځان ته کور کې جوړوم، هغه کم صحیح شو. اول به د خوراک په معامله کې به خپل ځان ډېر خیال ساتئ. دویم که ته غواړې چې ته هر وخت ستا ذهني سکون او فټ فاټ معده او دا ټول څیزونه د کلیر واوسیږي نو سهار چې راپاسې مونځ فرسټ اولنی سټپ به ستا مونځ وي. د مونځ نه پس چې زه کور ته راشم نو زما مورجانې ما ته دغسې پیاله د یشېدلو اوبو ډکه کړي او په دې کې به تاسو ته ښکاري صرف 3 لونګ او تقریبا داسې 15-20 دانې د کلونجي دا پکې حل کم، دا وسکم نو په دې سره الحمدلله زما ټول سیسټم اوکې وي. نو لحاظه دا مې تاسو ته د نن ورځې دغه یو عظیم او غټ راز تاسو سره شیر کو چې اکثر به خلکو ما نه تپوس کولو. نو که غواړئ چې روغ صحت ولرم، ښایسته قد او قامت ولرم، ښایسته باډي ولرم، ښایسته جسم ولرم، ښایسته فیس یعنی سکین د مخ دا سرمن دا ښایسته ولرم، نور زما هر څه فټ فاټ واوسیږي، نو دا کمې خبرې مې چې درته وکړې په دې باندې عمل وکړئ نو انشاءالله بیا ګورئ چې خدای پاک تاسو څنګه صحت درکوي او څنګه په تاسو کې بدلون راځي. د هر څه استقامت غواړي، هم ورسره اکسرسایز مو هیر نشي. لږ اکسرسایز مړه 15 منټه دې ولې نه خو لازمي داسې مازدیګر مونځ نه پس یا د سحر مونځ نه پس خامخا څه ناسته کوئ. هسې په خپل کور کې پوړی دویم چت لرئ، یو 5-6 ځل پې خیجئ راخیجئ، دا هم ستاسو اکسرسایز دی، خو څه ناسته کوئ نو انشاءالله ښه صحت به ټول عمر دپاره